وان تحسنوا کچره تاسو احسان کوئ وتتقوا او تاسو پرهیزګاری کوئ د خزې د ظلم نه ځان بچ کوئ. خزه ډېره مظلومه وي خاص کر د پښتنو په معاشره کې مونږ ټوله بدماشي په خزه باندې وباسو. مونږ وایو زما مخکې دې خبرې وکړلې حالان کې دې ښځې نبی علیه الصلاۃ والسلام د دوی په باره کې فرمایي چې دا د الله په عقد باندې د الله په عقد باندې ستاسو په ذمہ دارۍ کې راغلي دي د دې په باره کې د الله نه ویریږئ. اوس که د منځ نه نکاح ختم شي نو سړی بیا پردی ښځه والی شي نشي والی پورته ته هم څوک نشي کتلی دا خو منځ کې نکاح دی دا نکاح دا ښځه تا د ټیټه کړې ده. دې ښځې ستا دپاره خپل پلار پرېښی دی ستا دپاره خپله مور پرېښې ده ستا دپاره خپل خاندان پرېښی دی. دې ښځې ستا مور او پلار د خپل مور پلار ویلي دي حالانکې په ښځه باندې د سخر خواهی خدمت نشته دی خو دا ستا د سترګو دپاره ستا دپاره ستا د مور او پلار خدمت دی. ستا مور او پلار ته خپل مور او پلار ویلي دي ستا خاندان دی خپل خاندان ویلي دي ستا کلي ته خپل کلي ویلي دي. مثال دلته کې یوه ښځه راشي او هغه د بره نه وږی وي او واده چې کوم دی مثال په طور په جنګۍ کې دې ته څوک دې تپوس کړي ته د کوم ځای نو دا د پلار کور نه ښي دا د خاوند کور ښي دې د خاوند دې کور د خپل کور ویلي. نو نبی علیه السلام فرمایي چې دوی دا دومره سخت برداشت کړي دي او د هغې باوجود ته د دې نه لوړ نه و چې ته په دې باندې خپله بدماشي ښکاره کوې نو د دې په باره کې د الله نه ویرېږه او الله به تپوس کړي داسې داسې خوشې الله نه دي پیدا کړي. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه خپلې بیبي ته په خبرو کولو کې یو خبره تیزه وشوله بیا خپلې بیبي ته وایي دا خبره تا ته چې ما کوم لفظ وویل ای کنزل نه کول خو اصل لهجه به یې سخته استعمال کړي. نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه خپلې بیبي ته وایي ته ما ته اوس داسې ووایه هغې ورته د ویلو نه انکار وکړو. ابوبکر صدیق وی کو ما ته نه وایي زم نبی علیه السلام د شکایت کوم چې زما د خولې نه دا خبره وختله نو ما ته د خپله بیبي دا خبره نه کوي او کو تا ما ته په دنیا کې ونه کړه نو کیدای شي الله رب العزت ما په ورځ د قیامت راونیسي. نو لاړو نبی علیه السلام د شکایت وکړو څه خلک وویل دغې هغې وي دا له څنګه سړی دی په خپله باندې ښځې ته سخته خبره وکړله او لاړو نبی علیه السلام د شکایت وکړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی بیبي ورته واقعه بیان کړله نو نبی علیه السلام ورته وفرمیل تا ښه کړي چې تا ابوبکر صدیق ته جوابي لفظ نه دی ورکړی په ځای د دې ورته ته ووایه چې ما معاف کړی او الله دې تا معاف کړي. دومره به هغې د الله نه یارېدل. نن موږ د ښځې حق اړو حق ګڼو بعضې خلک ورسره خبرې هم نه کوي. بعضې خلک داسې دي په پښتنو په معاشره کې چې خاوند را ننوځي نو ښځه کوټې ته ننوځي هغه د هغې مخکې خبرې نشي کولی حالانکې دا صفت دا د زناورو صفت. اشرف علي تانوي رحمه الله له یو کس راغی چې راغی نو خپله بهادري د پښتنو په شان د ښکاره کول وي حضرت زه چې کور ته راننوځم نو زه چې څنګه راننوځم نو ښځه مې په یو طرف وتښتي او واړه مې په بل طرف وتښتي زه دومره غوسه ناک یم چې ما سره نه خپل بچیان خبرې کولی شي نه سره خپله بیبي خبرې کولی شي. اشرف علي تانوي رحمه الله ورته وفرمیل ورته وی دا صفت زما مخکې بیا بیان نه کړي وی دا تا چې کوم صفت بیان کو دا خو د زناورو صفت چې کله سپی لیونی شي دی چې ته کور ته ورننوځي نو ښځې او ماشومان او لوی ټول چې کوم دی په ګوډونو باندې تښتي چېرته اومونو داړي چېرته خوله راته روانه شي دا خو د زناورو صفت دی. انسان خدا د انسان د انس نه دی د بلدتیا نه دی د محبت نه دی. انسان کې به محبت دی چې ته راننوتې وې ته په سفر به هغه زه په سفر تللی وم چې رالم نو کور کې رانه ټول تښتېدل هغه دا د زناورو صفت دی. انساني صفت خدا چې تا چې کوم دی شپږ اته شپې په بار باندې وکړلې نو چې ته راغلی وې ښځې دله په خپو چاپي شروع کړې وې بچیانو دله په سر چاپي شروع کړې وې چې زمونږ پلاره تللی وې مونږ تا پسې ډېر زیات خفو ستا ورځې شپې څنګه تېرې شو. نو د ښځو سره ډېر ښکلي سلوک کوه هغه هم انسان دی. بعضې وخت کې نارینه له غوسه ورشي نو په کار ده چې ښځه ناکام وکړي. بعضې وخت کې ښځه هم انسان دی هغې له هم الله دماغ ورکړي دي. زنانه غوسه شي نو سړی دی دا نه وي چې ما ته غوسه کوي دې د کوزه غاړه غوسي. امیر المؤمنین غوندې شخصیت حضرت عمر رضی الله عنه غوندې شخصیت هغه ته بیبي چې کوم دی تیزې خبرې وکړلې هغه برداشت کړي حالانکې هغه دومره غیرتي و چې نبی علیه السلام فرمایي چې په کومه لار حضرت عمر لاړ شي په هغې شیطان نه ځي. او نبی علیه السلام د معراج په موقع باندې د ټولو صحابو جنتونه وکتل د ډېرو صحابو جنتونه وکتل او د عمر رضی الله جنت ته چې لاړو نو هغې ته لا نړو د حیا د وجې نه چې راغی نو حضرت عمر رضی الله ته وایي عمره
ستا جنت ته لړم خو ستا جنت ته د تلو اراده مې وکړله خو ستا د غیرت نه راله حیا راله نو بیا دننه لا نړه وي حضرت عمر په ژړا شو چې د الله پیغمبر زه په تاسو باندې غیرت نو دومره غیرتي سړی هغه ته خپله بیبي چې کوم دی تیزې خبرې کړي هغه برداشت کړي ما تا د کوم بغ لري نو بیبیانو سره ښکلې سلوک کول په دې به تاسو ته الله پاک جل جلاله اجر هم درکړي او په دې به ستاسو ژوند ښکلې تېرېږي په دې سړی غیرتي نه ښکاري ښځه خو کمزوري بوټی دی هغه سړي د یو لاس هم نه کېږي کو ته پرې را باندې کړه ستانه هېڅوک تپوس نه شي کولی خو یو تپوس والا شته الله به دې نه تپوس کړي الله به ستا نه تپوس کړي نبي علیه السلام اخري ټیم دی او په اخري ټیم کې فرمایي چې د غلامانو په باره کې د موس په باره کې او دغه رنګې د زنانو په باره کې د الله نوم یادوي نو ښکلې سلوک کول د زنانو سره وان تحسنوا کچېرې تاسو احسان کوئ وتتقوا او تاسو پرهیزګاري کوئ یعنې د ظلم نه ځان بچ کوئ کو تاسو اگر کو تاسو دا بیبي نه وي خوښه خو مور پلار درله کړې ده او ژوند ورسره په طریقه باندې تېروئ وتتقوا پرهیزګاري کوئ نو فإن الله بشک الله تعالی کان دی بما په هغه عملونو تعملون چې تاسو کوئ خبیره خبردار دی الله په دې عملونو خبردار دی چې د الله دپاره ښځې ته کوزه غاړه اوسي ته د الله دپاره ښځه ماف کړي ستا خوښه نه ده خو د الله دپاره ورسره ژوند تېری نو په دې به الله پاک تاسو له اجر درکړي